السلام علیکم سنگا چلے ٹول خے جوڑ برابر طبیعت مزاج سوری یار ولاگ میں لگ پ مڈل کے سٹارٹ کو ولی شو ولیو کار وغم یو کو اس روانی دا خیر ادا دے ڈب گرے سری عمدہ سے پٹ اپ گرے بہو سو رنگ روڈ تا رنگ روڈ نہ واپس پ ڈائریکٹ یونیورسٹی تا سو سوری یار دو درے اور زم پ کے بریک واغس تو اغا مین دی ولاگ ہم چھکڑا غے نہ پس مون کو نو بس سم درے اور زی لما دا غرا غی سو تو یا ادرنجے راغلی او بعد بچ شو ساڑے نو درې ورځې بس مسلسل کور کې مو پرون یو فنکشن او غم پکې اٹینډ کو سمین دی فنکشن او غم نو بس ولاګ ته مې موډ نه کېدو بس دا سې سوم نه خاص خو خاصوم نه نو ځکه مې ونه کو نو بس زه ما زی بي دے او دا خیر ازو یونیورسيټه تا او کلاسز دی هغه باخلو او ګورو با ولا زه دومره سخت غشه ما سلور ورځو نو ويم چې زه به زما ځان له بداګیره سټ کوم دا منی کنه چې زه څنګه روان شم د دې کار پسې کنه سوري یار زی بي دغه نخکاری څنګه چې زه دې کار ته ځان دغه کوم نو یو کار د پرون ما وی چې زه دا کار وکړ چې څنګه دغه شونو فاملی والے وی چې نه نه مونږ به مهندی ته بوزي نو بس بیا غي سره روان شوم چې روان شوم نو بس بیا غه پزې پاتې شو بس یو نه یو کار پیښ شي چې دا پاتې شي مطلب د خپل ځان خیال پاتې شي پکې زه اني هاو ان شاء الله نن به خامخا کو د یونیورسيټي نه جواب پسی کی زو ان شاء الله کو به نور تاسو وای تاسو څنګه یې خی جوړ برابر تاسو زم میس کړم کنه ولا زه خو کوشش کوم چې ډیلی بلاګ در لو کوم خو کله کله دا سی چې بس کله لیټ پاسم اصل کې بدا سلور چټیاں نیو کړل نو ډی پټ آو سی ځه کنه ها آو صحیح ہے روانه بالکل صحیح ہے اډب غری باندې دا سیدا غشوي کنه بالکل بس سیدا ځکنه نو زوبه ما چې ډیلی بلاګ درته کوم خو بس والله چې کله نه کله گیر شو بګې نو ایم ریلی سوري فور دات بس چې کله چټیانې شینو بس د غټ اختر ته په انتظار یم ډیر په انتظار یم ته چې د منډیو منډیو ته لاړ شو بګې خې مزیدارې و سہولتې ماتې وخرو او بل ډیر کمی ورځې پاتې دي 28 27 ته ده کنه بزا ډبګای رشکی دی ګورې دی نو بزان هم ساتي ګورې دا چې بقول کوي او ان شاء الله موږ سره اوسه یو کچا اوسه پورې زموږ چینل سبسکرایب کړئ نو پلیز ما سبسکرایب کړئ لایک کوي خامخا شیر کوي خامخا او بیل لایک بٹن خامخا وایي ګورې کوټه ته دا خیره بس انټر شي او دا چې خاسته پاپړې او جوسري موسري کولري هر رښتیا دې سیټ ته کوټه ګورې دا ما ډیر فیورټ پلیس ده دلته بس ډیر رات لمه رات لمه او بس ناشته مې پکې ډېرې کړې دي بس ګرمیانې بیا را روانې سهاره پورې سړې ویخي نو بس بیا به سهار کې مونږ ناشتو ته ان شاء الله راځو نو ډېر عجیباجي بس یې نونه مخکې را روان دي خو بس د تاسو سپورټ ضرورت دی چې تاسو مې سپورټ کوئ نو ما کې به نورې جذبې را زیاتېږي او بس بالکل به د ځمکې ځمکې ته ځان را بغوم خو لاک به کوم دا وګورئ بس دا تابوت دی ودې ته به ان شاء الله ټول ورځو ان شاء الله وګورئ نازولې باران کیږي نازولې ډېر ساسکې باران او ماشاء الله دومره خوشګوار موسم په باره کې غوړو ماسونه وي دومره ښایسته موسم دی ماشاء الله خټکی او خټکی دا د خټکو موسم دی بس ګیر چاپېره خټکی مټکی پراته دي نو وګورئ دړی دړی خټکی ساسکې بهم باران ورینی یار باقي شیرونه شورو کومه مینه باران یا هیا تاسو موسم بارے کې تاسو سوې ماشاءالله ډیر ښهسته موسم دی کومړه دا موسم په اسلام آباد د زینو کې خون شاړې کنه وګوره په خبر کې خون نه کوي چې ته اسلام آباد ته ځې د دې رونو ودونه دی او دا یونیورسيټي کې ګرې ها د دې د رونو مشرانو رونو واده دي زه خیر یونیورسيټي نه راووتو او ډیر زیات وګیو زه به نو درې د زغو په الحال لک نورمال یم لک فل سټیج والا وګه نه یم خو بس دی نو درې دل بس رالو ور سره دل دا غوانه برګر دی وینه نخرو مزه به مور سره کینم سکه به وکم بس یونی نه راووت او د زی بي سي یونیورسيټي کې کارونه زکه لیټ شو نو بل دا چې نن بزو پټاون باندې او پټاون می غرش ته دوم رزړه تنگ نه پټاون کې بس څه کیکس میکس راغستل دی او فروټس دی لغه ته بزو د دې د جټی روډ د رش سره می سخت بيخي می داسې نفرت ته دی رش نه کنه چې زړه می چوي ولې چې دا ورس ټایم کې د شپې ټایم خو بیا هم دومره نه خو د ورځې ټایم کې دومره زیات رش وي کنه نو بس نو اوس نو بل کده میږي په قدم ځي
بس اوس دا دی فیس 3 سره روان یو بس وګورئ دا مچ پرنګ بازی پکې دومره رش واغ رش امره تیر کو بس بدل ته دی کی اف سی سره دا سره رش وی بیا چې کی اف سی نه تیر شو بیا ورور آشنا غری سره گیرو نو بس ټول لانجې کونجی دی انت مې یو اپیک راو اغستو او زیبی ویچ ما تا ملک راو آلا و ایما که لکه دا شودو کمی دا و بل مې هنی کیک هم راو اغستو هنی کیک تبی گر جائیں گے انشاءاللہ نہیں گر نہیں جائیں گے پہلے فروٹ اٹھائیں گے اور پھر اس کے بعد جو ہے نا بیڈ بنائیں گے انشاءاللہ ہم فروٹ والا پس ارالا ما ہو اللہ قسم پا خودے کا ما تا بارگیننگ رازی او زویب ځان سره کوزو دام پکې نه پويږي او بس ګورو کنه دا اندوانې وته راوالو او سرام بان وته راوالو او سره بدا ریډ چیلیز راوالو نه دې ته سوي ریډ ریډ ام لوک نه امر ډېر خنو مرتا خني چيري او ریډ چيليز براوالو جی تاسو چې پس خوخي کې بس ګوتا پک دې زبې دل راړو 3 کیلو راټا واچو کلک پاچه خاص دغه په تیر کې 100 روپے کیلو ده بس غریم سوا کې ولا کا پسو کې لګي نه بنځه نه معموله بل خطر کوي نه نو پسو مه لګي را ابو نه در لخدر کوي کنه ولې خراب پکې واچو نه کوم غنم خراب را یو دا نه لرا ولا کا دا دې کا خبره بس حیات الله فروټ فروټ باندې ډېر خپوي کی دا دکان میں واتو واتو میں جو بس ور سارا شاگرد شا اندل تا نے یوٹیوب یوٹیوب ہم کا پسند ہے میں اول استاد سو فخر اصل استاد پر نہ صحیح ہے بابا نے پھر یہ بتا چھ خراب ہے تولا چی سنگئی او ہے تولا چی سنگئی لگا پیکا دا اسی سپینا ہے نا سنگئی چیک کی سم میرانا دا غجو اڑکڑے لگا دا کور نو کر سی فروٹس میں مراو آغاز تلو دا سیرلے کی مرلے کی میں مراو آغاز تی شاید کس تا ویما زیارا بزان دی خرچی شروع کری دی اینا دا قدرتی دی واتے مون کم زان دا سی پمی کپونو داگا کو مون کم قدرتی ام دا سی ویما کیا سمجھے بھائی؟ میں تو یار کچھ بھی نہیں سمجھا یہ پنجابی دی کولو سی ویزا خیر گیرہ میرہ میں جوڑا یو کلپ میں ہوکڑو ڈیر فنی میں ہوکڑو دے وہی بندے کوئی خلق پس سوچ کئی زیبیم دا خیر گیرہ میرہ جوڑا کا زنے چکرا مکرا جوڑ کر فلو کرن چھے او بل دا چھے پوزیشن دا سی دے کنا چھے زمون دا کزن چھے کم دی کنا غی دا شپے چھے کم دے پروگرام دے او سوچ کو ما چھے آغا پکی را ولو او کرائی نو ولو پکی نو زوی ما چھے غینا ما بل لاغو گمان سبا دا پارا سبا زم یونیورسٹی تا نزم آو ولی بازی دا میں پزور بوزی نماز رنے کی گرمائی کی او بل دا چھے بس ہیڈ مساج میں موکو دیر سورے اکڑو قسم دے دیر زیاد خوندے اکڑو او بل آگا کیک ماندی یاری دم مائی دا چھر تا میلٹ نشینو ایسی بیار نمی دے کتا لے تا تا خماؤوی چھے ایسی بیار نمیلٹ کی گیا یار دا ہونی والا کیک دے دا دا گا کی گیا ہونی دے یہ پیور ہونی بیر والا دے نو انشاءاللہ بلاگ بم دیر خوخی بس آگا چھے کم آگا سب جو والا نا دا غا والا سون فروٹو والا میں دیر تنگ رونن بس ما مڑانو زکا نہ بس تا تا چاوی یہ ٹماٹر گورا ہو یا میں پا ٹماٹر ہو وروا چی یا میں پمبل سے باران ہم شو پہم پہم باران ہم شو اگا فروٹو والا میں نن دیر زیاد تنگڑو بس آیو انفانا ہے چی کم آگئی دا اکڑا آگئی خوندو بس مائے دام راکاوا وی میں اوڑا مائے تیم بس اسے راکاوا اسے کٹ کڑے دا خوندی نیشتا خو بیائیم در نالما بس خیر ولاگ نا خوند والے یو سبسکرائب کئی لائک کئی یو ٹول دخ پل زان خیال ساتھ تو ہی دے دا خیر سلام یو کڑو پتاسوی مو کڑو تول دخبل زن خیال ساتیم ما تم دعا کنی زبایت آستا کن اللہ پامان